اسلام علیکم ملګرو پرون ما تاسو ویلو چې عمران خان ته یو ډیر غټه کامیابی ملاوي دوه ولدا نه هغه کامیابی نن عمران خان ته ملاوشه او بلکې دا صرف د عمران خان نه بلکې د پاکستان د عوامو د لپاره یو ډیر غټه کامیابی ده ځکه چې د 1973 د آئین مطابق الیکشن د پاکستان د عوامو یو بنیادی حق الیکشن کمیشن چې کوم فیصله کړو په 22 مارچ باندې او اووی په پنجاب کې انتخابات ملتوي کړو نو سپریم کورٹ نن پاره باندې خپل فیصله وروله او اووی د الیکشن کمیشن چې کوم فیصله نا اغه مسترد کلا او دا حکومت یو ور کلو چې 14 مئی باندې با اوس په پنجاب کې انتخابات کیږي د دې فیصلې چې کوم تفصیل له اګه مم تاسو ته مहितیکې एकदम او پدې باندې حکومت او الیکشن کمیشن سر ریسپانس کړی رې اوبم پرې ویډیو کې تاسو ته وې خدای غي نمخ کې تاسو ټول ته یو ریکوست دی چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کې او خپل قیمتي رائے او ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کې ملګر او په 22 مارچ باندې چې الیکشن <سؤال> کمیشن کا فیصله کړو او سپریم کورٹ نن هغه فیصله مسترد کلا او الیکشن کمیشن دا ویلو چې اوس په 8 اکتوبر باندې نه 30 اپریل پځې باندې په پنجاب کې انتخاباته کیږي هنن سپریم کورٹ د الیکشن کمیشن هغه فیصله مسترد کلا او دا حکم ورکړ چې اوس په 14 مئی باندې په پنجاب کې انتخاباته کیږي نیقینا سپریم کورٹ چې نن دا کوم فیصله کړی دا د عمران خان د موقف ګټه دا د پاکستان د عوامو ګټه دا د پاکستان چې کوم آئین دی نه دا هغه ګټه دا زه په د دې کیسه کې هیڅ سنو د پاکستان په آئین کې دا واضح لیکل شوی دی چې په 90 dino کې بعد د ننا دنا انتخابات کېږي او سپریم کورٹ پاره باندې خپل فیصله ور ولا هو چې کله نه سمات په سپریم کورٹ کې شور وشو د حکومت ترپنه د مسلسل کوششو چې په ستريقه باندې چې کم د ججیز دی پدی باندې ضباو واچي او فیصله د دوی په حق راشي خدای وو چې کم کوششینو اکامیاب نشو مریم نواز چې په عدلیه باندې کم الزامات لگول هغه کې هغه کامیاب نشوا نواز شریف پادلياباندې الزامات لاغول او دا کوشش یې کوي چې پادلياباندې د ضباو برقراره او ساتي هغه ضباو ایس کارونه کوي حکومت ناموي چې موږ بده دې د ری ججیز خلاف ریفرنس راولو د موچ یرا د پاکستان چیف جسټس ته استعفا ورکي خو دې ټولو خبرو هیڅ کارونه کو نن سپریم کورت اګه فیصله وورولا چې کوم فیصله اګه تاسومه هیته एकदम اودا بمتاستو يم چې پدې باندې اوس حکومت سره ریسپانسر کړی دي او الیکشن کمیشن په دې باندې خپل سره دې عمل ور کړی دي سپریم کورت په خپلې فیصلې کې دا وی چې په 22 مارچ باندې الیکشن کمیشن کوم فیصله کړی دا نه اګه فیصله مونږ مسترد کوو ځکه چې په آئین کې دا واضح هلي کېلې شوې دي چې نبه ورزنه انتخابات په یو صورت کې مخکي نشيټلې او د پاکستان الیکشن کمیشن سره دا اختیار نشي دا چې هغه انتخابات مخکي بوزي نو اوس چې کوم انتخابات تیپا پنجاب کې اوا په 14 مئی باندې کېږي زکه چې الیکشن کمیشن کوم غیر قانوني فیصله کړې دا دا هغه د وجنه 13 ورځې ضایع شوه نزدې اوس مونږ په شیډول کې الیکشن تبديلی کو بل لختہ په دې فیصله کې دا مهلې شي ودي چې د پاکستان آئین او د پاکستان قانون الیکشن کمیشن لا دا اجازه نه ورکې چې هغه شیډول مسترد کی یا د هغه شیډول مخکي کی او تاریخ مخکي کی کم نگران حکومت ته هغه تم ډیر واضح احکامات جاری کړی دي او دوی وتولې دي چې 10 اپریل پورې کم الیکشن پلان دی هغه تاسو الیکشن کمیشن ته حواله کې بل لختہ سپریم کورټ وفاقي حکومت لم دا حکم ورکړی دی چې 10 اپریل پورې دی الیکشن کمیشن تا چې کوم د الیکشن دफार فاندز نا هغه ده وتا محیَّک رشی او پ کے پ کے کې چکم الیکشن د کوچر د هغه د پارا فاندز کمه راغې نبيابه د حواله سره عدالت احکامات جاری کئ او وفاقی حکومت ته د دوانو صوبو کې د الیکشن د پارا 21 ارب روپې الیکشن کمیشن ته جاری کئ سپریم کورٹ دام ویلیدی چکم ټول پروګرام د اغمو شیډول ل اغمو جاری ک او اوس دا د الیکشن کمیشن کار د چا هغه په دوانو صوبو کې انتخابات کئ نور هغه چکم وسایل ل ابو وتا وفاقی حکومت پرام کئ ابوطا نگرن حکومت پر رحم کئ او دا پاکستان چ څومره اداري دي اغه چ دې سره ماته تین اغه بطول الیکشن کمیشن سره پورا مدد کئ او داوی کار سره داده چې اغه پدې دو صوبو کې انتخابات کئ او کوچره زمونږ کمنه فیصله ده زمونږ کم ده حکم دې پدې باندي الیکشن کمیشن یا چ نو ریکمه اداري دي او وی په عمل درامه دونته ندیاب موږ د اغه خلاف سخت کاروایی کو بل لخت سپریم کورٹ د دهم وضاحت کو ډیر خلکو داوی چې په 1 مارچ باندې سپریم کورٹ کا فسلا ورکلوا اغا د 3 2 بلکه 4 3 تناسب سراوه نو سپریم کورٹ نن داغه موزاحتو کو او چیف جسٹس داوی چې اغه فیصله 3 2 تناسب سراوه او چیکم دوی ججیز دی اوی اختلافی نوٹ لیکلو داو چې کومه رائے ده نو اغا د درې ججیز چې کومه فیصله دا پاره باندې نشي اثر انداز کېده چکم شیډول دی د انتخابات حوالے سره اغه مزاتاسته ما هیتہهکدم 10 اپریل پورې چکم امیدواران دي او وی خپل کاغذاتې نامزدګی جمع کولی شي دا امیدوارانو چکم حتمی فهرست اغه په 19 اپریل باندې الیکشن کمیشن جاری کئ او چکم نشاناتي اغه امیدوارانو لپاره 20 اپریل باندې ورکړی کیږي بل لختہ وفاقي حکومت ته سپریم کورٹ دا حکم ورکړی دی چې 17 اپریل پورې د دې الیکشن د پارا چکم سکیورټی پلان دی نه اغه تاسو الیکشن کمیشن حواله کې او وفاقي حکومت او نگران حکومت چې دي نو هغه چکم احکامات عدالت دی ورکوړي دي نو هغه احکامات بمني او د الیکشن کمیشن مدد بکي اوس د وفاقي کابینه چې ده د هغه اجلاس هم موجوده حکومت تالب کو نو ګورچی حکومت پرې باندې سر ریسپانس ورکي او بل لړښت چې کوم الیکشن کمیشن دي نو اغم زرايا داوي چې اغم د دې فیصله خلاف اپیل کوي ندی ټین کې الیکشن کمیشن سره دا دو جواز مخکې چیرې مونږ تکم اداري دین اگراله ना कहीं अगर सिक्योरिटी ना कही दे हवाले सरा सुप्रीम कोर्ट डेर वाजह अहकाम जारी कर نو دا الیکشن کمیشن صرف د کار وچ اغه پدې دوه نو سبو کې انتخاباتو کې او کوچر سپریم کورټ دام حکم ورکړی دی کو الیکشن کمیشن سره کوم ادارم مدد نکړي نبياب الیکشن کمیشن مون سره رجوع کوي او مونږ به اغه ته حکم جاری کوو اوس ګورو چې راتلون کې وخت کې پدې باندې س صورتي حال مهترازي لمحه به لمحه اپډیټس با ان شاء الله پدې پیج باندې زتا سره شرکو د الله پامن